دا د پېښور ارباب روډ علاقه ده چرته چې د صوبې د مختلفو علاقو نه راغلي طالب علمان په هاسټلونو کې اوسیږي. د دې ځای رونق او کاروبار د طالب علمانو سره ژور تعلق لري. دلته په دکانونو، ریسټورنټو او تندرونو باندې رش د طالب علمانو د وجې دی. زما په پېښور یونیورسټۍ کې د ایم فیل زده کړې روانې دي او دلته کې د یو طالب علم په حیث په هاسټل کې په ارباب روډ کې پاتې کېږم. موږ سټوډنټانو ته خاص کر دغه علاقانو چې کوم نجونې دي هغوی ته پروژه کې ډېره زیاته مسله وي، نو موږ ته هغه که د تندرونو والا دي او که نوره د ریسټورنټونو والا دي موږ ته خپل خدمات راکوي، یعنی هغه په سحری کې عمره کوي او په افطاری کې وکتلی شي. یو طرف ته که دا کاروبار دی خو بل طرف ته په دې باندې موږ فکر وکړو نو دا زموږ خدمت هم دی. نو دا خلک چې کوم دي که د تندور والا دي او که دغسې د ریسټورنټ او کوټا کیفې یا هوټلونو والا دي دا زموږ خدمت هم. دکانداران هم د دې خبرې اقرار کوي چې د دوی کاروبار د سټوډنټانو له کبله چلیږي. افغاني نان پخوم او دلته زمونږ ارباب روډ کې چې دی سل فیصدو کې 80% سټوډنټان دي چې چوچانه وشي سټوډنټان چلار شي زمونږ کاروبار ډب ګذري. زه دلته د ارباب روډ کې سبزی دکان لې زمونږ تقریبا 60-70% پورې زمونږ ټول کاروبار دی دا سټوډنټس باندې ډیپینډ کوي. چې سټوډنټس نه وي نو زمونږ کاروبار هم خراب وي. داسې هالیډیز راشي چوټیانی راشي نو هغې سره بیا زمونږ کاروبارونه کمزور شي ولې چې سټوډنټس خپل کلیو ته لاړ شي. ارباب روډ د دنیاوي نظام انټر ډیپینډنسي تیوري یو ولاړ مثال دی چرته چې د دې ځای کاروبار او د هاسټل سټوډنټان مکمل انحصار لري. ایس آر واکس پاپ سره شعیب روغانی پېښور.